الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العظيم مولانا سرکانی خصوصی شکریہ حکم سمن گئے دا خبر و قرار کے دا لوی اختر روان دے نزدے وقت کے زد اخبل طرف نہ ٹول قوم تھا دا لوی اختر مبارکباد اور قوم او کم قربانی چی نولی دی عبادات کی اللہ دی دا اخبل درگاہ بانے قبول و منظور ہو کر گئی او بل طرف تھا دا 14 اگست سلسلہ کے 14 اگست ہم روان دے 14 اگست قوم تدا پیغام ورکوم چہ دا ملک زمن دا مشرانو قید اعظم محمد علی جناح علامہ اقبال صاحب اور بے خصوصاً دا علماء دیوبند اور دغشان زمن دا پختون قوم دا پاکستان سن را لیڈرشپ مشران چی زمن دا دے ملک دا پارے خپلی وینی کی کری دی قربانی ور کری دی اور دیر بیشبہا قربانو بانے من تدا ملک حاصل شوئے دے ہم دا 14 اگست باندې زمونږ د تمل یوم آزادی مناویږي د دغې دپاره دې کوم دی زه خصوصي قوم ته پیغام ورکوم چې د دې ملک د هر یو څیز حفاظت وکړي د دې ملک موږ ته ډېر د مشرانو په قربانو باندې میلاو دی او د دې ملک چې کوم دی په سرکاري املاکو باندې خفګان پکار دی چې څوک ورته نقصان رسوي دا ملک ادارو تا لکه زمونږ آرمی چې کوم ده هغې زمونږ د سرحدونه حفاظت کوي ودان دي دغه شان که د پولیس ډپارټمنټ دی که هغه ایف سي ده که هغه نورې څومره ادارې دي دا ټولې ادارې زمونږ واجب الاحترام دي دا خبر پکار دی د دا د زه به صرف مختصر الفاظو کې دا ووایم چې دا قوم زمونږ ډېر عزتمند قوم دی اور تمل باندے کا کلم حالات رارو انشاءاللہ زمان جانون با حاضری زمان گا بچی زمان گا روی وارا اور دمل خلاف چسو کو نفرتون بیلاوی دمل خلاف چسو خبری کئی سازشون جوڑی زمان گا تو قوم داگے مخالف کیو اور من گا کوشش کو چی دے ملک سو نقصان رسی دا مل من تا پڑے قربان را رسیدلے دے زمان مشران پڑے بارے پر سرون قربان کری دی اور دیر پر سخت بانے من تا ملک حاصل شوے دے دلا الہ الا اللہ پر بنیاد باندے اللہ رب العالمین دے زمان دا دے ملک نظام دا قرآن و دا حدیث تصریف کر رکھو باندے داو دی اور اللہ دے تمہن کے دین اسلام زمان دا بانے راو دی دین اسلام نفاظ دے اللہ رب العالمین راو دی دا ملک نظام پر صحیح شو حاکمان پر بخبر صحیح شی انشاءاللہ العظیم دا تحریک انصاف پر حوالہ باندے دا ملک من سبا قیادت سنبھال کرے دے من را تمکو انشاءاللہ العظیم پر اللہ رب العالمین او گفتا اللہ دی بلوید پر سنو کے دا قرآن سر محبت دا قرآن سر مینا او دا دین سر مینا دے اللہ رب العالمین پیدا کی او اللہ دے دا ملک دا ملک دا اندرونی بیرونی خطرات پر پامانو کر دے اللہ دے ملک سی مسلمانان جوڑ کی وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.